کوز در کې پولیس ګاډي باندې بمی چودنې له امله یو پولیس اهلکار مړ او درې نور جوبل شوي دي. پولیس وایي چې دا یو ریموټ کنټرول بمی چودنه وه کومه چې د بلامبټ تاڼې حدود کې لاجبوګ سیمه کې شوې ده. پولیس وایي چې اهلکارو موبایل کې د معمول گشت کو چې دغه مهال پې ناڅاپا ریموټ کنټرول بمی چودنه شوې ده چې په نتیجه کې حوالدار سیف الله جان مړ او درې نور اهلکار جوبل شوي دي. زخمی شوي اهلکار په سمدستي توګه تیمرګری هسپتال ته علاج لپاره منتقل کړي شوي دي. د پیښې وروسته د کوز دیر پولیس افسر عارف شهباز وزیر د ضلع هیډ کوارټر هسپتال دوره کړې ده چېرته چې د جوبل شوو اهلکارو صحت پوښتلې دي او ایم ایس ته امر کړی دی چې زخمی اهلکارو ته دي هر ممکن غوره طبي اسانې یقیني کړي شي.